احمد صاحب صاحب سلامونه او خپرونه ته هم خره غلس حکومت مسلو باندې تاسو کار کوي آی تاسو کار یواز په افغانستان کې متمرکز دي کې د نړۍ په نورو برخو کې هم د صلح هڅه کوي ا کور می ودان برشنجان لملي تاسو ته او د امریکا غاښناتو تلویزیون درنو کتونکو ته سلامونه ډالیکم نه اصلا صلح د کار نه دی چې مختص یو Uh, خاصی برخې پورې متعلق زه خپل فعالیتونه په افغانانستان ښه پیل کړی او بلخره نړی ته وتایم چې د نړیبی لو بلو هوا دوتمه په دې برخې سفرونه کړی دي او عامه کارونه او فعالیتونه باعث دې شو چې د سولې د نړیوال مرکز او همدارنګ د دا امریکایي د سولې د انسټیټیوټ لورې په لاس وغور او اغه کسانو کې وټاکل شوم چې د نړی په کچه د سولې لپاره کار کوي بله وزي خبره ده چې د سولې حیثیت مهمه دي خو تر اوسه پورې د د سولې په برخې کې څه کرونه تاسو تر سره کړې دي او تاسو دا حد څو په پا فایل کې څومره را بدلون راغلی دی د سولې په برخه کې اسلنده سولې په برخه کې معلوم راای چې د افغانان سره کارونه پیل کړل غیر رسمي شکل باندې ماده فعالیتونه کری چې هغه زموږ قومي جرګې وي په کلیو باندې کې چې کله زه خپل مشرانو سره یو ځای په دې سولې په ناستو کې ما ګډون کا او د دې سره به الهام اخیستو بل آخر ورورو ما د سولې د علي شورا سرکار پیل کړ چې حالت میکرو او د دې سره علاوه د نړۍ په نورو هیوادو کې لکه فقيه ودون روغاندا کانگو تیبت کې په سربیا کې نیپال کې هند کې او نور داسې ودونه چې پاسل دي هم پلانونه شته ان شاء الله چې کار وکړو چې دا کارونه اصلا وایز د دې شول چې زویید په دغلا څو کسانو کې ورسم بله احمد زای سی مونګه په شروع کې ویلې چې تاسو کې دایشي چې یو جایزه هم واخلی دا د چا د خوانه د دلته په امریکا کې د کوم کارونو په برخه کې تاسو دا جایزه اخلی او څو وخت به دا مراسم Uh, دغه مراسم د سولې نړیواله ورځ چې د سپټمبر 22م تاریخ باندې دی نو دوی د سولې نړیواله ورځ د امریکایي د سولې پینستټیټ کې منځي او دغه لسته چې په دغه غوړه کسانو کې راغلی دوی د نوملړ کې دي دوی سره په تقدیر وشي او اوس مهال هم دوی په خپل ویب پاڼه کې د دې په اړه مختلفه لیکنې کړي دي او دغه نوملړ خبر ورکړای هم دي نو زموږه فعالیتونه خصوصا چې د افغانستان په ډیرو بد شرایطو کې ما سولې په برخه کې کارونه وکړ خصوصا د قندوز په ډیر نوم نسیمو نو کې ما کارونه کړې او ورسته لږې ماده خپل تجربه واخليست د یو نو وخت په شکل په افریقایي هیوادونو کې په خاصه توګه په روانډا کې چې حالت یو ډیر غټه غمیزه یو وخت رسوي و په 1994 کال کې د هوتوس او توتسي قومونو ترمنځ یو نسل کوشش شو نو د هاغه باقی مونده کسانو په ماين سکه چې اوس راغلیوبې ته هیوا ته او هغه مهال چې د دوه نسل کوششونه نو د تا دوی سره معارکې او دغه پوخلاینه په برخه کې دغه سیراغند کورونا وکړل چې دغه کورونا شاعت چي د امریکایي د سولې د انسټیټیوټ فخښوي بي چې په دغه نوم لاړ کې زم را وستم او زموږ فعالیتونه په هین کې چې موږ روسي پوښتنه عام لرمه او هغه دا چې د افغانستان زبانان ته تاسو ته پیغام لري د سولې په برخه کې څه باید وکیدوی زه به ستاسو پوښتنه یو سبب بلالم ځکه چې تاسو په پیغام نه کیږي زه ما پیغام دولت ته محمد داده چې زونانو ته د وخت ورکي او بلخره زونانو نه مخښتنه داده چې زونان هم کولای شي د چا زوان کولای شي د هیواد نوم په خلس کې راولي تاسو هم زونان یستی ترما ډیره انرژي لري او په هر چیرې کې یاستي دا نه دا چې حتمان مونږه د ټوپک ده ده بنداول په وړاندې د سولې غاک پورته کوډې مسایل دي چې د کوم فایل په پا کلیک کې په باندې کې په غولایاتو کې منتبول شي سولې راولوی کور موودان یا سر احمد زئی تاسو ته الله بریا غواړم ديره مننه کور موودان